Au cădi băcerta gărzău mău de baran și pada, papaia ban și pada de musapăro. La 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 la. Dacă mi-e lăgi, ji, dacă mi-e lăgi. Ne nehareli, jol, călăi, acum, să bău. Ole, nehareli, cum dă mâncă șantă insan, de gână, să dă băl, mahluc, nă hună de. Ia la că la la. Zile mă ce sălă de Karan Khan la la sără bărtiki, că na. Ala, iara. Au da gărăi, nă da. Da, de la ha, tăiat, oa, și o pancar, de năjul, kisă de khial. Cupăr, băni? Cupăr, ho, de, ho, tăpă, da, găsă, puie, gă, nu. Ho, mă, la Karan Khan la la, zama, pa, șantă, sări, zan, sără, nă-i, gă, nu. Au, că, zana, o, la, gă, nă-i, gă, nă. Mătlăm, ne dau. Vale, vale, cure de pauar că de că zanawar khutai. Zanawar khutai. Khularan khutai. Shamla, aklo tu khabar de shoro kle. Hey, lala. Raza mention boober auri gan. Auzadran. Auzadran pre dawa mala da da dimag button da shisa idea ra was til gold tool mar khumange. De tama ko da nahi na. Amo khabar tool mar bachi na matu pani bam matu. Ha. Ha, na pani na. Bar bar ke soch ko gali kar bar. Da, bău, bărbat, dicul, bă, ce-o, mă, ce-o, bărne? Șat, ore, găt, iar, ho, ilă, jekra, răsăvâli de, au da, mă, hizară, tăcte, de, de. Ata, pătă, ce, mama, de, mă, car, căi. Mă, la stană, se, oa, de, bă. Hulă, de, să mă, hoază, mă, mă, سړی کته څه زناوري کته څه انسان څه شي ولی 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 نه دا تی سره ولی ګرمو خلک په مشر باندې اولو بوس کی بدتمیز سړی مړه خو چتا اوجره پاسو جمعه پاس سړی ته نه کننو مړه مشر مشرم بویا کننو دز مشر خو نه کنه ته دا پرې دا مړه کله کدا ولی ولی و بده ټوله په ګریوان کې واړه نو دا خو ګلاس سوريو ګلاس نو زرستا خو له سوري دا ته دا پرې دا وکنه ته دا پرې دا پنه خبره بس مړه ګډي وډي وې ما دا ویلې لالا چې پنجاب را سوري شوه دې اله یار کو پر نه دی دی خو بده ټوله کې پی کې وړي دې خو دې غرق نه کا مطلب می داده چې میخ را روانې دا غته هم میخ وای ګانا خو ساروی را روان خو ساروی را روان دي نو بیا ما دا ویلې چې ډېر خو کاروبار مې ریډي کړو ډېر ته واري کاروبار ها سکه میخ په بغلان دی نه زم چې یو میخ موږ په دوه کسه الو کنه او دوه زی 1 لک روپے وګټي وله په سبا چې بل راولو ټیک شو یو نیم لک ته غو غرین دغه یو 1 لک او یو نیم لک چوزې شو نو میخ موږ سره دوه شو چې څنګه دوه راولو درې هفته پاس نه دوه هفته پاس نو موږ سره کم اس کم لس دولس میخي او روزانه لک روپے ګټه واچو دا سو شو شپې ته لک روپے شو روکیه دوه نه ګټه خو یا په پوره روګه دا یا پایسو کې دا په میخ خو کېم دا په میخ خو کې خو دوه نه ګټه نشته مړه پاګه بغاتو دے سر دے رخصت مڑا میخ پیسے واڑی دے دنیا روپے واڑی من سر خود چرگی پیسے نہیں سن میخ بس سنگرا ولو ولی چاچی نہ والو پیسے اوف ما دے خودے وے کدا چاچی نہ کاچرم عالم ولی زما داگی دا لمزیب دا اورنگزیب سر شرم مول یاد دی اول پیسے ورکڑی وگی ول پیسے ورکڑی او بس تس سودا اورنگزیب گسی تبا نہ سوا اورنگزیب کرولو نہ کرو پیا دے کڑی وے خبر واو دا زما کار دے جیدل تیرالم کنا نو تو خوم شپے تولہ کو کرول تنیز دے نو زد سی نیز دیم نیم کنا کورا من بو تک شپے تلا کا یاد کو وش بد ول دیر سلا کو ور کو من کو کاروبار کو ام خو دے گورے پاتی والے نی یا لک پاتی والے ختن نے وزن نیم خدا بیر تول خلق پاتی ہوگی غرق نہ شومڑا مڑا دے چاچی واچی نہ کلار شاہ زما منا او دا پیسے بچتا دا کافر نہ راول خود چاچی نے مانا دا دین بل اپشن من سر نہ شتا خود کتل روپے م سوک در کی لکا زرداری تو بل سوال جواب کم زرداری دی گزرداری دی انا بدل راول زرداری بدی بے پتی جواب کم کو پکی اگے تم فکر ہو کا علی یارا السلام علیکم دغا دغا چاچی دا چاچی السلام علیکم چاچی السلام علیکم السلام علیکم یار سخر گڈ دے چاچی گرے رنگ جڑو گلے او ٹکو زال گوری میں استعمال ہے می اینڈ ماین استعمال ہے دای ساخان والے سے استعمال ہے چاچی دا کریم خا دس کدا چ خستا شوی او یا گا تا سما پوری خندا کوی مر جائے جی چاچی دی الک دلیو سمستیا را اوڑے دے خورے زنوار دینم اشروار برا کے او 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 ور استاد دی روی روپے م زنوار نے سیوا دے عمر خیر دے خلک اے چاچی تو خو پ قبر کی دی خپی دی کنا او چې ګورم نن تد ک چوندره کو نه بارو او ټوکونه وکلا ونه تخیجه د خوده او د جولې خاطر کور کې کې
نه چا چی چی بل کارو کو چې دې مرګ سره سره باندې شپېتل کړو په و غټم څنګه دی وې خوله دې پوي کا والی ته وس ما आवाज نه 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 مطلب می داو کنه چې ما دې رون می یو خوش کاروبار سٹارټ کړو خو ډیر خوش کاروبار دې دې کاروبار دې چا چی مال دا روپې به ودار روان به ګور چې یو می خمو د پنجاب نه راولو که خیر یو جون دی او موږ له لاک روپې ورځو غټي په سبب باندې دوړه کښو په بل درې کښو دې باروانی می په میاش کې دې دیش لک روپې شو چا چی پیو بکس کیږي او بس خپل دې پکې کلندر یې کته مړه مینو هغه بر پچی خیرات کیږي لکه مطلب می دا چې لک او ډرایور به چلی دا چی زنګواری خو دې پیسو نه لم خو کو سنق دې لک لورکا زم ولا چا نه را لم او داسې ګرم روپې به وګټو چا چی ما دې خو دې می خې به ور دا سی ډقار بکې ډقار شروع یو ری تعالی خو یو روپېم نه در کوم ایشا بچی او ته باندې میدبار دې دره به ورکه مخه مخه په وزن له بنګړی واغسته د ګامنده نه دله ورکه مانه قلا شز څنګه واری نه علم څنګه واری به ته ولې نه علی ولې خز علم ز علم تاسو بنګړی دې بنګړی دې په سو واغسته بنګړی هم په یو لاک او بیا د روپې واغسته علی ای یو نیم مې خدای په جیب کې ګرځي ځان دا ته پته شته چې ته واقع به ته د یو نیم مې خې پیسې ته جیب کې ګرځي او څنګه ګټه لکین دې لکلې ورکا دې بدل به ډیر نه اړه روپې وګټي چې مې خې به په پنجاب نه راځي او بکسم هم دلوالو مال به سمره راکوي طالب چې سیزن وو کنه لکه مطلب مې سیزن د ورګ روپې راځي واټل پېتل ګړو کوي ستاب کې دې لکه سپا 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 دا شل لکه په مونږ خپل نه سم د دې شوي ستاسو لوی خلا کوي او ما ضرور به مې لس لس لا ګړو په والو خو ګورې پیسې بدل په وخت واړم په واخې دې در کوم چاچی وسته تویم ایډوانس پکې در کوم نه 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 ته د مخ وګیګا کنه چاچی ګورې دړو زور مې تاسو سره نشتا او بس مونږ لاړو دوا کوا او خبر برابر دوا را لګا چې لازم د کاروبار مخ کې بیپاری بیپاری چې لالا دا دونه دا شوړه شوړه برې دلی دل کنه نو د 2 لک روپو می خمې ته په 1.5 لک روپې چې هغه خبرې دو بیا می والو هغه مړو سړی نیم چې ستا دی برېد دا برېد خو دې سینه کوي داسن بمپر چې په شونډې شي منه ته څه انسانې کزنا ورې زما په برې ته پسې شوي مړه ورښ مړه دا وګړې دې چې کړي ته ګاډر په مړه خو دې خاطر ته ګډې وړې وې دلته می ختم کول دا کنټرول کا داسې کب می دل واغشتو بیا واولا واولا کنا لکه ونی سا ورګه زردران لکه ونی سا ورګه ورګه صبر وکا صبر وکا لکه ونی سا اے زم چوګه وټاړم کو وګمالکو ټک د سر دی وټاړم کله کې او باسا لکه او باسا لکه نه لا سوچا زور وکا لکه او باسا لکه خدای دې تبو برباد کړل کېنا د خلاص کو میغه اوس په دې کې سره ستو چې دلکه دې تل ریکړه لکه دا لکه خو ما دونه زور هم نوکړل لا وی درته وینو والي ښکاری دا او راوښ لی درا پسی مړه دې خولي ته دې وګور اوس دلته وینې سکی ظالم سن روا زناور شي میخه ته سګ دونه زور کوي تا ته غونډه لکه وخکله لکه د میګیوم را زور مې ټوټل کړه بخپل را پس روه تا لا میخ را پس بخپل را وشغه ول ځان دې د خیر سره د چاچی په غمړه ولي سوارو ک چاچی له جواب ورکه او بدی پدی ډیر خوشاله ام در رب العالمین چې پیسې تاله درکړي دي مال پیسې را کړی خو سودا تا کو ما نه کړی سودا څنګه نه نه سودا تا نه ما و نه کړی خدای شته کما کړی یا اله کما شرته کنه زم مشاري منته تری شاته مشاري نه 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 زما شرم کولی شه سودا خطا کړی کنه نو سودا خطا کړی دا ما کړل ته چی سره زګی ما چای چی سره چای چی په ګولې ول اوس پاسه چې دي سي څنګه مو کو د الله بنده ما خام په سر رالو شرم دې سبا اختر دې اپری دوا بیل کې وډو راځه بیل کې می الکا مړه پلانجه دی اړولې ما یو ستا پلانجه ما یو د چاچی پلانجه ما ستا د لانجه خو بز سهل لو بسم خود د چاچی سره بز سکوم زکینا زکینا ستم ز بس مل قران کم ستا د لاسر سره وشو ستا د لاس ولی زما د لاس ولی نو چې ما غبل میخه ولا سره ډیل کو نو تا راته چې دالو او ریټه خدای لاس زرا نو ګوستاخه د دریوړو ګروپ مې خو مونږ پم دوکه شونو سکه و زمون خوخه خونه ده کنه نو چې نسکل تولې پښون دی خې د منځ
مطلب خبره می داد چې وشي کنه مطلب په خپل دې دسی و ما چې د ما د بریتو نه تقدا لري دینه سم د ما د بریتو د بس زر مخه ته شوی دی د انسان مثال د زناور دی لکه زنا ست ته وشي زناور ته اے و دې کار کو اوس خبره حل لو با سماجه مې خراب وا ال تک چاچی خبر شو خوده خوده دی خونده با سي صاحب چاچی خبره چوک ما ته امریکا را یاد تا وری دا زماړه شو ولي شو سو څه کار کو لالا قیوم اجي سي منډي ته بوزو د کم قیوم اجي سي ستاره اجي سي ستاره اجي سي منډه منډه کډي وړي وي سړي هغه نیاز زوی دی هغه به اعتماد نه نه نیاز خو مې د سره نه دی خوغه نو سو مړه غسلاله چی سړي دی څه خبره وکړو کنه روبا دغه مې لګ یا لکه غلک سادم دی او که شرم دی لګ به چاله کی وو رو اعتماد کې به والو چې موږ به لکه مې خا غستې چا سوګ دنه خبر نشي په خپل لاس کې د غر کم بل دې بیا په زور کلک کو بد نور زما کار دی بس چې تا کار دی بس به تور چا کنه نو چې ته خو را سره یې کړه الله یاره نو ته خو خبره ټوله په ځان راړې کنه مې خالي چرته ودرو وې مې خمې دا غلطه سیټ ته وردو لید په ځان بس یو جنډه کولې نه شم چې کړم او کله به پتم لګي خلکو ته دا مې خچې مې غوښتي ځان نه تخل غلطه دی او ما ته ځان نه پیکه پیکه ښکاری دا لکه پیکه خو هغه سره خو به ګورو دا غو د دکم قسم ما مو دغه دا مو چې څو دا چې څو دا غره وره مګو دا خو دې ته وګوره تر مونږ غلنه یو مې خرڅو چاینل کنه چاینل السلام علیکم تر خو دې کو دون تیز پیمان سم مر چکی سر چاینل کنه او چاینل دې نه ما نه ډانډا راکې الګ ته بولې نه راغلي کمی خل را یا له مون سره یو مې خطر ډیر دوارې د نو ما دې خو دې وې نو پسو راځي راز ما دې ته وبې پوره لس منه خو پکې وغه دا دا پټانان نو مسلمان په سلوري په دې بنځمې غلط تور مې خدا دا کوم ځای کې دا ولاړ دا خو دې خو راځي یو مسالې دا پکې کنه یو کچا ګورا خپل باندې برابر دنده دا دا غاخونه دا دا لکه د نصیب ولال نه دي کو پر نه دي دا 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 سترګې دي په مړ د خایسه په ختمه ده نو الله خدای ته وګزان ته ګور دا برابر برابر لا لا یو مسالې دا پکې وړه غونډه مو شرمې غنی شوې سمساله ده ډیره کچا مساله لکه دې ټوله کټه ته مې اړېګا نه نه ما دې کټ نه ده قدرتې پیدا شي وړ پیدا شوی دا باندې پکی مې خدای ته خیر راځه کستا په واره برابر وا مې خواله کنه ودی نه ورته ټوپ بس دغه مې لګي کله تازه سټه وکړه کنه دې کې نه دا سي دې خواراشه دې خواراشه دا وګوره ماشالله ماشالله په مزه دا وګوره الله دا د سیا شراب می خدا دا ته ورګه ګورما ته چې کا مشرا اله قسم نه ته ته الک دا ستلی ودا خو دا شی خو بیخی په یو خبر الک دا خدای چې نیر دی یاد کړی چې سین دی نه دی یاد کړی چې تاسو کو نه وای الک خدای را باندې پردی را واچولې یا الک یو گا کو او هغه چې دا را و چې را دی خدای پاک می تر ازمه خلې ور شو سړو په مخ کې سونه او کن راشه کنا می هغه غشرا او د دوړ غرتی او لکه هم نیمه نشته د ته وې ته مشر د ته وې ته مشر الک ته سو ته سو زمنګ خو نه مسلو کې ګوتی و چار ور کلا نه مړه ته سو کې دې ټوب دې دا چاچی چاچی ته کوټه دا مونږ دزو بس سودا روانه ده او د دې لکه دا مساله دومره نه ده دا دی لکه تاسو دی ولا اوس غم کوي سړی ولا ولی ترکان ولی رندکی را دندکی بس ټکې زته دا چاچی کوټه دا صحیح ده لا لا تلک ساوشا دا پکې راځي ګرمي ده تلک سا صورت شه ما ترکان ترنګ کړه اوس پراشي ده بس ټک ته نو بس صحیح ده را دي شي بس تا دا ترکان بم وینو دلیپ کومار دی السلام علیکم وعلیکم السلام ترکان دی
لالا استاد رالو آئیے آئیے دا استاد دے خدایا پاک دا خوزان لے چورن دے آئیے گیر بکس استاد زخو گیر بکس استاد ما خود چین بکس خوستار از والن دے پرے گرم گرم نو دا چی سرو چتا انٹیک انٹیک پار مجھے گورے ما پسے راگواڑے مانا دے خلی تا دیو گورے چاڑیا دا دیر دا ٹاپ استاد دا نم نے دے دا سچی لیم بوش دے مانا اے استاد ترا ترا پاسا دیو خوارا ترا پاسا مانا ترا پاسا دیو خوارا مڑا تو پخلا بے لکے ہرے رخشا مڑا کو تکا
کار بینه دی خلقو کار نه الکا لکیو بی الکا لکیو لکیو طرف تکا د چاچی غمرا سره دی د الله بندا چاچی کو خبر شو قسم دی سپینی بدن وباسی الکانو ماته دی په دې ټیم کې سره یاد ولا منګاسم چې کم دی بیماری او خوبم بیمار کی الکا یو کار نه کو شکار کو کنه چاچی ته بوایو چې د دې میخنه لکه په ټرک کې ګیره شو اچانه او کټ شو له ټیک دا ازمانه راځه الکا یو کار نه کوي ساقیا مړه زه خو هم داله کې اسی ځان بس ګرځو را ګرځو زه یو کیلو بوله غټي وری جوالو او به ګاله مو ته وری جوالو ته تازه نه کېلا لکه دمار الو خلو راشه کنه یو لکه کټ کې یو پکې ځان له روجه چي انا ما ما الکا خبره وره چي ته ویم خدا پرې د چاچی نه کور کېشتا او نه په چم گاون کېشتا مخه مخه تر اتلا چو سو مل روپې راوړو آیې چاچی آیې بچیا مخه چاچی نن مې دوه پیرې خپل کا پیسې مې در راوړي په ډېر غټ مقدار مې در راوړي خبره باندې ځان پوهه کا ها د روپو کې څنګه زمنګ سره خاتمه خاتمه د ګورې پیسې د لپې مخ درو نه د نه پیسې علم مې براکې او نه برا سره روزګار کې نه درځمونه برازي ها ما غونن او پی جنډې ورکا ولا روپې پیسې مې راکا پیسی یلا ولی نتیجه بتانا چا ولی ما نه چا جی ولی اگر پیسی ہوتا سر پیسی بتا سر پرتی وی خوری شا ما سر پرتی وی خو داخل استا مل دیو چاچی پیسی و علی شوی غل د مل گریو د د پساز شو علی غل زما مل گرینو غل د چاچی مل گرو دی پزل کی ما تخیر اخکارے غل چاچی د داخه تاسو داخلو مر گریا بزارو چاچی سکه ظالم نور باکسر ہے